الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى يوسف خبرو دپارا دا حضرت ناظم صاحب دا طرفنا موقع ملو شوی دا سوک چی دا غی پا نقش قدم پس روان دی نو آغا زمنگا استاسو مشران دی اولائک آبائی فجئنی بمثلهم یا جریر اذا جامعتنا المجامعو دغا زمان مشران دی او روڑا ماتا دی بشانت مشران اے جریرہ کل چمنگ راغون شنو دا سے مشران راولا داو منی دا یہودیانو یو سازشو او دا شیخ القرآن رحمہ اللہ ویناوا چاگی بواسطہ کٹکولا سازشیو روانکار خلق سازشیان آغای دا واسطے دا کٹکولو کوشش کئی دا دین سوکرا پاسی پانبیاو باندے تراز کئی نو چه نبی دا مینزا اخواکنو پاتے پا کسشو نو سوکرا پاسی پا صحاباو باندے اعتراض کئی نو چه صحابہ دا مینزا اخواشو آغا بدنام شو خونشو نو صد پاکے پرے خودل نو سوکرا پاسی پہ امام بانو باندے تراز کئی وی قرآن و حدیث دو اصول نو چکل دے صحابہ بیار مجتہدین پاکے مینس کے پرے خود نو صد شہدادہ پرے خودل دا دے سے مطلب دے وہ بھی خراب یہ بھی خراب سارے خراب میں اچھا مجھے بڑا بنا دو دا دے دغا رزلٹ روز زمان محترم ہو دا یو خبر دا حنفیت اور اشاعت دا دے دو ٹکو لوگونت وضاحت سارا دا یرنا گڑے تم قتل غواری اٹھیم تم خبرال سے چکی گی مختصر ناغور زما دڑ سر اول خو دا حنفیت دے سشے زگا چھے غلط فہمی دا دی دینا پیدا شی او سادہ خلق آغا پا دے دیر زردو کا کی گی چیر یو اللہ دے او یو رسول لے نو دا حنفیت پا کہ دا کم زین راغی حنفیت سشے دے او سڑے پا دی دا سازشان خلق دو کا کئی نو اول دا حنفیت دا حقیقت نزان خبرول پکار دی سڑے دو کر کے دو نا بس کی دیش مخ کے بدے مسئلے ابتدا کے بدے علاقوں کے چب آواز لگے دا اللہ یو دے زیارتون سنشی کولے انبیاء اولیاء ورس پو میم سلی سنشی کولے دا دے آواز شیطان دا امامانو دا پیرانو دا ملیانو پا خلے باندے را پورتا کاؤ زمونگا علاقہ کے رزار یو کلے رے دانن نداسی یو 30 سال مخ کے پا جماعت کے یو ملا لگیا رے والار دے قوم را جمع کر دے وے خلکو تاسو نے یو تپوس کو ما دا پیغمبر علیہ السلام زمانہ کے دا پنجپیریانو
وی نه صاحب نو وی خانو دا صحابه زمانه کې وو وی نو نو دا د امامانو زمانه کې وو وی نو دا پکې اوس د کم ځای نه راغلی اوس هغه سړی خو رښتیا وایي چې هلکه دا شی چې هغه وخت کې نه و نو دې وخت کې این از کجا آمد دا د کم ځای نه راغی ساده خلک خو دغه وایي اوس هغه په دې چاپ یې کړی دی چې پنجپیریت عبارت دی د هغې کلمې نه د هغې عقیدې نه چې د صفا ده ډېره کینه سید الکائنات فخر موجودات جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آواز پورته کړو چې ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا د سوپی کی چې دا هغه مشن دی هغه آواز دی چې د هغه نه پورته شوی نو خپل په خلاف شو نو پردی ته خلاف شو نو حاکم خلاف شو نو ماتق خلاف شو او تر را پاسې وای تبل لك لهذا جماعتنا آیتا مونږ دې د پار را پاسولې زمارونو حقیقت باندې چې سړی پوي نه نو هغه بیا د شي سره دشمنی کوي الناس اعداء لما جهلوا خلق دشمنی کوي د وجه د دینه چې پیژني شي نه هغه یو طالب وی واده کړو اجي غریب په جمعات کې مطالعه کولا نا وخت برات کالتا ناوی بي بي وتوي چې ته دا دونه نا وخت ولې راځي وایره ز قطبی دغه کوم قطبی ډیر خراب کړي مصروف کړي ما او قطبی نه نوز غارېګه ما اوې جو دا قطبی چته خزادا وی خلو چې تارا قطبی سره تعلق و نظر سره کولم قطبی سره تعلق و نظر سره کولم نو دې د حنفیت نه یو شی جوړ کړی دی چې د دین سره متضاد یو شی جوړ کړی دی خو یاد ساته ځان د حنفیت په معنا باندې پوي کې د حنفیت په مطلب باندې ځان پوي کې حنفیت ستوي د قرآن او په حدیث باندې عمل کول موافق د تشریع د امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه داغه د قواعد داغه د ضوابط داغه د اصول ما تحت و قرآن او په حدیث باندې عمل کول ته حنفیت ویل کیږي سنو توجہ کے ساتھ حنفیت کا معنی سمجھ لو حنفیت ستوي قرآن او حدیث باندې عمل کول موافق د تشریع د امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه داغه د اصول داغه د قواعد او ضوابط چې کوم مرتب دي په خپل جون کې هغه او داغه شاګردانو مرتب کړی دي هغه تشریع لاندې په قرآن او په حدیث عمل کول د حنفیت وای او بالفاظ دیگر حنفیت تشریع د قرآن او د حدیث او حنفیت چې کوم دی د قرآن او د حدیث د زمانه مطابق مسائل رستل دي د نو مسائلو حل رستل دي دته ویل کیږي حنفیت داس بل شنه د شادادا یاد رکھنا داس شی بل نه ده چې ته حنفیت منه که قرآن او حدیث منه لک داس ورپسې ورخواشه د حنبلیتم د قمانه دا او د مالکیتم د قمانه دا او د شافعیتم د قمانه دا دا ټول امامان دي د اصول او قواعد خودل دي د هغه پرانا کې احکام روزي مسائل روزي او پاغه باندې امت چې کم دین او عمل کوي دا د دین تعبیرات دي دا د دین تشریحات دي او یا ساتهرونو دا ټول صحیح دی او د دې منل چې دینو دا ضروری دی د دې دلیل څه دی یار کدا خبره را چې به دلیل به منی تنستا پلار به منی او ته پلار دې نستا غنی ک به منی دا یو داسې خبره ده چې د دې دلیل هغه د ضرورت نشته دا واجب للغیر دی
کته قرآن منه او کته حدیث منه او داغه تشریح ضرورت منه نو بیا به مجتهد منه نو کته او منس کې نو او 10 بخا مخا منه منس کې او 10 بخا مخا منه سبق وین استاد بخا مخا منه او کته قرآن او حدیث وې او بیا وې چې نه تشریح نه منم نو بیا بدن یا پرویزی جوړیږي او یا بدن غامدی جوړیږي یا بدن یو بل نسخه جوړیږي چې دین به د جړ نه روانه او د بیخ نه به وباسه تا خو په دغه اصول باندې خبره روانه ده چې ته دا نه منې خلک یو خبره کوي باندې ناپویا شتولیہ گاڈر خیجئی اوے چھ بھائی مسلمان زمانے کے ساتھ نہیں دیتے مسلمان دا زمانے سرزان نہ جوڑئی او دے استا سور لسو کال بعد اگا خبر کئی حالان کی خبر دا سے ندا اگا زمانہ بل اوستا بل زمانہ او بلبل پا باق کے ناس کوي دغا ترانا انو دا سیب حوالہ ورکئی چھ دا مسلمان زمانے سرزان نہ جوڑئی یاد ساتے مسلمان زمانے تا لار خید زمانے قیادت کئی دا مسلمانانو مشر سوکو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغن رستو داغی صحابہ کرامو داغن رستو داغی تابعین او بیاچ دینو داغ مجتہدین داغی اصولو داغی فرودننا تقریباً 1400 سال مخ کے یا سکم آغا امام ابو حنیفہ چتوت حنفیت وے آغا امام شافعی چداغ اصول تت شافعیت وے تورت حنبلیت وے تورت مالکیت وے آغای اصول خود لدی 100 کال مخ کے نن چکم مسئلہ پیدا کی گی نو دا مسئلہ با آغا اصول باندې حل کیږي دا خو مسلمان د زمانی قیادت مخکې نه کوي تاسو ګوره فقه تیار پرترا سونه مسائل چې مخکې راځي د قرآن او حدیث تشریح هغه پرترا آج رڼا کې تر قیامت پورې مسئلې به حل کیږي نو یاد ساته مسلمان چې کوم دی زمانہ کی راتلون کو خلق قیادت بسنبالی بشرطی کی چھ دے دقا حنفیت و دقا ورسرہ دے نور تا پا نظر دا دشمناو نگوری بلکہ دینا پیدا والی نو دا جائز دی او پدے پس اطلل چکم دی نو آگا یو ضرورت تے زمون محترم ہو دا دے دا سی مثال لے اللہ اللہ چې موږ تاسو احادیث ورنا کیو ګورو یو حدیث ته داغه دو مطلب جوړيږي یو مطلب داغه امام شافعی غست دی بل مطلب داغه امام ابو حنیفه غست دی دارنګ یو آیت مبارک دی داغه دو مطلب جوړيږي یو مطلب امام ابو حنیفہ غسته ده او بل مطلب امام شافعی غسته ده دا د تفسیر اصول دي کله یو ټکی 1415 معنی دی یو بل سره متضاد نه دي نو د قرائن په حواله سره هغه هر یو تا غسته شي پاغه باندې عمل کول شي کچره تا د درجه د اجتهاد سری یو مجتهد آغا یو مانا واغستا او آغا چه کم دینو نینا یو مسئلہ مستنبت کرا پا دی باندی اجماع دا چه اس مجتہد بی دلیل نی لگیا آغا سر دلیل خامخاوی او اجماع چه کم دی دا یو شریح حجت دی درم نمبر زما محترمو دا ټول حق دی خمنگ ترجیح آغا ورکو دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مولانا حسین علی رحمت اللہ علیہ دا اشاعت
مشرانو کې داغه شاګردان او پدې باندې کلک ولاړ دي، دې باندې چا سره سودا نه کوي. داغه وجه څه ده؟ دې کې د دین حفاظت ته د سره د دین د حفاظت یو ذریعہ ده، پدې باندې ځکه کلک ولاړ دي. زه به تاسو ته خبرو کم خلک چې دا پړې وشلې هغه احکاماتو پورې بیا ټوکې کوي. اوس وخت تنګ دی، مثالونه نشم پیش کولی، خو یو خبره کوم. یو ځلې د غټ اختر ورځ وه او مېلمانه ناستو، یو کس چې کوم دی نو هغه راغی، ما ته اشاره وکړه، وایي ته دې خوا راشې یو خبره کړو. چې زه ورغلم وی موږ هغه نور خلک یو. هلکه نور خلک پکې څه شي یې؟ ویا جنات کنه پیریان. نو مې ښه نسخې سره راغلې، نسخه زما اصطلاح ده، دا ملګري پیژني. وی بس د اختر مبارکۍ له راغلم. نو ما نوم د څه دی؟ نوم یې مښود غالبا الف خان. نو خبرې شروع شوې، ما ورته څه کار کوې؟ وایي طالب یم، درس کې پاتې شوی. میں سویمه درجه کې. وایي یاره څلورمه درجه کې. میں عمر دې څومره دی؟ وایي عمر میں 70 سال دی. نو ما ورته وی اوسه پورې څه کول چې اوس دې څلورمه درجه؟ وایي بس زموږ سبق طرف ته توجه نه وه. زما د پلار عمر ډېر زیات دی، هغه د شانور شاه کشمیر رحمت الله علیه شاګرد. ما تا دا پنځپیر شو القرآن رحمه الله لیدلی دی؟ ما ته وی او لیدلی مې. ما درس کې ناست وی نه، درس کې خو ناست نوم، ځکه هغه وخت کې طالب نوم. ما ستاسو نظر کې د هغه چې کوم دی نو څه مقام دی تاسو کې؟ ما ته وی یاره د هغه یو خوبي ده، ډېره ښه هغه خصلت او خوبي ده. مله څه شی دی؟ وی هغه دا دی چې په حنفیت باندې کلک ولاړ، حنفیت باندې کلک ولاړ. زما محترمو، دا علامہ شیرانی رحمه الله مونږ چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مسلک دا اختیار کړی دی او دې ته ترجیح ورکوو. نو امام شیرانی رحمت الله علیه لیکلی دي چې الله تعالی ما ته دې مسلکونو چې کوم دی نو یو نثاره وښوله چې یو دریاب دی او د هغې نه نهرونه روان دي او 4 نهرونه ترنه یو شان روان دي. خو دې کې دا کم نهر چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د مسلک دی، نو دا نهر چې دی نو دا جورم دی او دا نهر کولوم دی او د دې نهر اوبه هغه ډېرې زیاتې مزیدارې هم دي. علما وایي دي کې دې ته اشاره ده چې مسلک د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دې کې جامعیت ته همگیر دی. موږ تاسو تاریخ ته وګورو نو تاریخ موږ ته دا خبر راکوي چې څونه اسلامي حکومتونه تیر شوي دي، په هغې کې اکثر د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د هغې قضا او فیصلې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د فقه په رڼا کې شوي. دغه الله پاک دې فقه ته یو انټرنیشنل حیثیت چې دی نو ورکړی دی او دا این بزور بازو نیست تانه بخشد خدای بخشنده. شاه ولی الله رحمت الله علیه لیکلی دی، الله والله فیوز الحرمین کې لیکلی دی چې ما ته د رسول الله سلام د روزه مبارک خوا کې زما حاضری وا، ما ته الله تعالی دا ښکاره کړه چې دا نسبتونه چې ټول دي څومره د نبی کریم سلام دا
ذات تا چې دا کم مذهبونه دي نو دا ټول برابر روان دي. خرستو تا چې په اصول باندې نظر کیږي نو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه اصول چې کم دینو هغه زیات د شریعت سره اوفق دي او زیات چې دینو هغه قابل د عمل دي. د دې وجه نه شاه ولی الله رحمت الله علیه فرمایي چې زما په نس باندې اوفق بالسنه زیات موافق د سنت سره هغه چې کم دینو حنفیت دی. دا فیوز الحرمین کې هغه وایي. او یو خبره بل کوم شیخ صاحب وایي چې بعد خلق د شاه ولی الله رحمت الله علیه په حجت الله البالغه باندې حواله ورکړي. خود دغه د شاه ولی الله رحمه الله چې کوم بخاری کې درس کړی دی کوم کتاب کې هغه کتاب هغه موجود دی او د یو سړی د خپل چې شمدید خبره را چې کوم کې هغه درس کړی دی داغه په هغه په حاشیه چړو کړی دی هغه باندې حاشیه چړو کړی دی هغه هغه کې اخر کې دا لیکل دی خپل تعارف ادا سے کړی دی نوم چې لیکل دی کنه نو ولی الله ابن عبد الرحیم العمری نسبا الدهلوی وطنا والاشعری عقیدتا والصوفی طریقتا والحنفی عملا والشافعی والحنفی والشافعی تدریسا. شاه ولی الله رحمه الله ځانتا والعملی حنفیا لکی یا والحنفی عملا لکی چې شاه ولی الله رحمت الله علیه زما په خیال د پاکستان او هندوستان او د افغانستان او دا ارد گرد ملکونه چې دی مون سره خوا کې دی کې به یو سند داسې دی چې پای کې به شاه ولی الله رحمه الله نوم نه دا ټول چې دینو شاه ولی الله رحمت الله علیه ترسي او شاه ولی الله رحمه الله چې دی والحنفی عملا دا ځان سره نوٹ کې دی ځان ته چې غیر مقلدین وای اهل حدیث د دې سندونه راواله دې کې بم چې کوم دی بیا دې چې کله بل طرف ته حنفیت نه مني او هغه ته دې بیا شرک وای دا ته ما په خپل غوګونه اورېدلې دي نو ستا په سلسله کې خو بیا د فارس کا نعوذ بالله مشرکان دي دا چې دې دارنګ زمون شیخ القرآن مولانا محمد طاهر رحمت الله علیه هغه نه چاته پوس کړو چې ته ډېر وسیع علم لري او دې کې شک نشتا چې شیخ القرآن رحم الله تعالی وسیع علم ورکړو د دې پښتنو دې ډغرو موالو دې مصیبتونو مشکلاتو موالو خو چې الله انتخابو کې سره هغه ناغکار خلی هغه د قرآن د حدیث د فقه او د تاریخ فن کې د دې وخت د متبحرین او عالمانو هغه نه چاته پوسو چې تاسو دا مسلک حنفی ولې چې دینو هغه اختیار کړ شیخ القرآن رحم الله ورته وي زخبل الفاظ کوما ای چې کوم الفاظ ویل دي بعض خلک داغه نه غلط فهمه شکار کیږي شیخ القرآن رحمت الله علیه ورته وي چې ما د مذاهب او ججمنٹ کړل نو احتیاط په او د توحید سره زیات جوړه او حفاظت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مسلک کې مالی دلیل زبنا بر احتیاط علی وجه البصیرت د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا مسلک ما اختیار کړ. ګوره دې په تور نمونه د سماع الموتا مسله دا د مخکې نه د علما په دې کې اختلاف کوي لیکن مفتی کفایت الله رحمه الله هغه لیکل دي چې دا احناف علماء اکثر د سماع الموتا قائل ندي اشاعت علماء هغه دغه احناف اتباع کې چې د دې خبره عقیده لري دې کې شاته ډېر خبرې دي یو د نداره چې د عوامو ته چې اوري بس دې خو ورزش شابه دغه ته مرسیه وای
او دغه ځای کې وته نه غواړي کله چې دنه دا شی کټ شي چې مړی نه وړي انک لا تسمع الموتى دا دې امی سړی ته دا یو احتیاط چې کم دینو لاس تراوي دیو بیا دغه خواته نه زینه بغواړي چې پتا بشو په خدای بشو ما به پورې باسه دا خو دا عقیده چې دی اوري کنه نو کته دا خبرو کې د احناف مسلک و تړوان کې چې دا زمون کتابونه داسې وي دی باندې چې داسې بنوي چې پتا بشو په خدای بشو دویمه خبره د وسیله مسله را چې هغه زمونږ د فقه هدايه هغه چې دا خبره مکروه ده چې سړی وای چې اللهم انی اسالک بحق فلان اے الله تعالی په حق د فلان کی سره چې دینو سوال کوما دعا غواړم دا شی مکروه ده دای چې کله وای چې په حق د فلان کی سره دعا کول دا جایز دي نو چې دا عبارت بتاوي نو د عبارت کی تعویل کوي اوس دا وسیله مسله په خپل ځای علماء دي کوي چې دا جایز ده خو چې دا کم موقف زمونږ مشایخ د اشاعت اختیار کړی دی دې کې احتیاط دی ځکه چې دا عوام د قبر او د کریم مېس کې فرق نه کوي بس ما یو څو خبرې د امام صاحب رحمت الله علیه را دغه کړی وي چې دا پنجس کنجشي وای چې امام صاحب لا يقبل جوائز السلطان بل يتجر ويتكسب ما وی هغه د باچا دغه به ناغسته کسب به کو ما ولید العلماء د شاعت چې خټه کوي درسونه کوي خو چاته دا سلاس نه رسی دا ما په خپل سترګو لیدلې دي دا داغه شول قران چنن دا باغ بعد د الله د همیشه باد ساتي دا داغه تعلیمو دغه کور خوا کې چې دی کې یو بوډاو د فضل قدیم صاحب تر منګ ورلو بوډاو د ډېر وختو په شیخ صاحب منګ درس شروع کو چې راغی ما ته وی چې درس نه شروع کوم اول کاروبار سټ کوم چې خرم خپل بیا به درس کوم دار امام صاحب په مسلک باندې روان دویم دارا قد تواتر قیامه الليل وتهجده وتعبده داغه د شپې تهجد او د شپې عبادت دا چې دینو تواتر ته رسیدلو علما د شاد د شپې مالی دلی دي د شاهنت الله شاه بخاری سره دا خبره وسوق ته رسیدلی دا چې ته دوی داغه جړه به د شپې را پاسولې زمون شو القرآن بارک دا حسین احمد مدنی دی یو معمر شخص وینا دا چې دې سړي سترګو ته ګوري نو دې دا چې کوم دی دا اصحاب الليل نه دی او د په رګ کې د اسم ذات ذکر چې کوم دی شروع کیږي دا کیږي امام مالک رحم الله نه تاسو شتا ما بهني پرې دلې وینا امر ایت رجلا لو کلمک فی هذه الساعه یجعلها ذهبا لقام بحجته ویتا ما امام بهني پرې دلې امام مالک ته چاوي آو ویک چرتا پدېستنه د حجت قائمو چې دا تسرو زر ثابتوم نو دا به تسرو زر ثابتولې د شور قرآن بارکه ما د یو مشر مولانا روح الله صاحب رحمه الله د دارالعلوم نعمانیت موضوع محتمل داغه تفسیر د شور قرآن په موت باندې په مرګ باندې راغلی و هغه چې شور قرآن هغه شخصیتو چې کله باغه په دلایل راغی نو اونې بم چې کم دی نعم لګاو دیوال بم نعم आवाज لګاو مجبورن بتا سره د نعم आवाज لګاو کله چې هغه په دلو باندې شروع دا دارنګي د شیخ قرآن رحم الله بارک وی یا با عبد الله مبارک سوری ته وی اما یا با عبد الله ما بعد ابا حنیفه ما سمعته یقطاب غدوا له وی با عبد الله دائما ابو حنیفه سلر دی چې دې چرته دشمن غیبت هم نه کوي نن زو ته په خپل مېز باندې ران خطیو ته ما پسې خبره ز پتا پسې خبره ملکم شر شم کو ظالم ګناګار ک ها سوری سوي سوری وای والله هو والله اعقل من يسلط احد على حسناتي يذهب بها قسم په خدای امام باندې په خيار دي په خپلونو کو باندې څوک نه مسلط کوي
یو مرګره وی شیخ عبدالجبار صاحب ته یو سړي غیبت شروع ک وی چې خمه وته ځان ستړي کنو وی غلی پاسې وی چې زه خو یو 2 رکعات کوم نه پاسې 2 رکعات ته ودرېد. دا مشران دي، دا د امام ابو حنیفه اخلاق او کردار او غر ټکی ته مارا ټول ک. الله دې موږ ته په دې عمل توفیق نصیب کړي. اخر کې یو نصیحت و تحفه نصیحت دا